یادېږم اوس ستاسو په خپلوان ستاسو کوڅه کې له هر لوري چې یم را روان ستاسو کوڅه کې خو بیا به ستا دیدن نه په سایکل باندې در نشم هوا ترې نه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې وزیري صاحب یادېږم اوس ستاسو په خپلوان ستاسو کوڅه کې له هر لوري چې یم را روان ستاسو کوڅه کې خو بیا به دې دیدن له په سایکل باندې در نشم هوا ترې نه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې لالي سره دې اوس جوړ د سلا خبره وکړه ټپې د اټک نه وایي جانان ستاسو کوڅه کې بیګا په خوب کې راغلی چې راجګ شوم بیا نوې راووتم اوم ناست تر ملازان ستاسو کوڅه کې او شملو پسې که بیا د پشنګړو مالت له لاړې خاني به را سنډلې وي توتان ستاسو کوڅه کې غزل دی وایي نه بیا راباندې مه وایي توتان دي منه وایي هغه ستا په پېښورۍ لهجه کنځلې څه خوږې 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 به لګېدلې تا به ویل ته جوړ په نیمه نه پوهېږي له غوسې به دې رابډ والې سنګلې او چې جارو به دې په لاس وه چیړ مې نه کو ځکه ته به بیا په ځان نه پوهېدلې ناصري صاحب وایي ساړې باره دې د سکول د راتلو ټایم و څه وسط له حیا ډکه راوتلې او تا به هم جلندري ترانه ویل او ما سندرې د غني به در ښودلې پېښوری ملنګ دې اوس هم په یاد پایي تا به تل ویل چې مرې راپسې ولې یو غزل بل هم دی وایي ناصري صاحب بسته بیا په ترتیب پوهېږي چې د څومره هېروم راله یادېږي لیونی څه دم په دم راله یادېږي که حساب کتاب لیکم رانه غزل شي چې راواخلمه قلم راله یادېږي ستا لوزونه او ستا د مړو سترګو ستونه بس هماغسې صنم راله یادېږي خیال او فکر زما ستا په لور سرخېږي سات کې سل زل زیاتو کم راله یادېږي او د خیبر په لوی الار مې انتظار کړه پېښورۍ وایي درځم راله یادېږي ډېره مننه ستاسو ته د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ